تاسو دوه حفظ او دلته بنینو څه شته تاسو نعت له مقور نه جناب مخي ټیم تلی 40 جنہ کوي دي دوه حفظ دي او 38 بنینو کې څه نشته نه جی بنینو کې څلور دي څلور شو نظری والا ټیک موږ دا خبره مخکې ته کوي موږ کار تاسو عبدالرحمن او اوسه پورې د تجوید او د حفظ دا ټول شعبې چلو کنه په 15 کلاس لري او څلور درجه علم دي ځان له کور مدرسه لري مستقل د مستقل ځان له مدرسه دی یو کانال کې خلک تعاون کوي او خلک تعاون کوي اوس تقریبا دانچې پورې کار رسېدلې څلور درې حالونه دي هغه پلانټر دغه وکوي ان شاء الله الحمد لله وحده الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده صاحب التاج والمعراج سيد الإنس والجنات محبوب رب الأرض والسماوات الذي اسمه مكتوب في الإنجيل والتوراة أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ وربك الأكرم وقال النبي صلى الله عليه وسلم لو كان بعدي نبي لكان عمر بن الخطاب صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين کروں گا بات ادب کے اندر جیسا کہ صحابہ پہ سلام ہے درود کے اندر اور صحابہ کی عظمت کا نعرہ وہی لگاتا ہے صحابہ کی عظمت کا نعرہ وہی لگاتا ہے حلال خون ہو جس کے وجود کے اندر اور یہ سچ ہے کہ خطرے اغیار بہت ہے یہ سچ ہے کہ خطرے اغیار بہت ہے پر کیا کرے تاجدار ختم نبوت اور صحابہ سے پیار بہت ہے داچ ربا بنی آدم قیمت کی گی داچ ربا بنی آدم قیمت کی گی ستا پا فضل او کرم قیمت کی گی ستا پا فضل او کرم قیمت کی گی او تور رانجو دا تور سترگ قیمت ندی تور رانجو دا تور سترگ قیمت ندی دا تور شپو پنم قیمت کی گی دا تور شپو پنم قیمت کی گی او ہاگا یاد کا چھ حرم پہ قیمت دے ہاگا یاد کا چھ حرم پہ قیمت دے ہاگا پریگ دا چھ پا حرم قیمت کی گی ہاگا پریگ دا چھ پا حرم قیمت کی گی او وقتا خدیر تحمتنا راتا راکڑا وقتا خدیر تحمتنا راتا راکڑا سپن کاغذ پتور قلم قیمت کی گی سپن کاغذ پتور قلم قیمت کی گی ساؤنڈ والا کم ہی ہوگی مانے لگ رہا والے مس مردان تے خسم لگے ولی شی اجڑاگانو تے سم لگے ولی شی مولا تے سم نشے لگے ولی دا چې د ډمانو پروګرامي داسې ساوند به ورته ولګوي داسې ساوند چې ټول به په ټوپونو شي او چې د مدرسې پروګرامي ستاسو سیسټم به خراب وي سم ساوند راوړم جرمانه کې 1 روپۍ به دې نه وي توجه
واجب الاحترام علماء کرام، مشائخ اعظام، بزرگان دین بالخصوص ہر دل عزیز شخصیت، میزبان مکرم مؤسس و محتمم مدرسہ حاضہ جناب بولی شدل ترش رش تاسو احترام دا ضروری دی بیان مونږ ټول عمر کوو علماء په قدر پوهیږي مشران مولانا عبدالرحمن صاحب دامت برکاتهم، ذی قدر ذی وقار جناب مولانا سلامت خان صاحب، جناب مولانا سیف اللہ صاحب اور دیگر مقتدر علماء کرام، مشائخ اعظام، بزرگان دین اور پا مدرسہ کے با حیا، با وفا، پاک دامن، پاک لمن خواتین اسلام مستورات اور غیور عزت مند مسلمانانو، ختم القرآن پا مناسبت سر مونږ تاسو دلته شرکت کړی دی. موقع مناسبت سره څه گزارشات ستاسو مخې ته کېښودل غواړم، هغې نه مخکې د ټولو توجه غواړم اور د چا مخې ته چې خالي ځای دی دا خالي ځای ختم کړو، داسې رانږدې شي. تاسو ټول دې بره ځای کې م راتلی شئ، که چېرته تشریف هم دلته نږدې راوړو. زه هغه د نوشهره کینټ نه راورسېدم او ته به د دغه ځای نه راپاڅېدی نه شي. خفه کېږئ مه، دا کورسو والا ته ویم عجیبه خبره دا ده خو چې چا کورسۍ را ټینګه کړې بیا یې پرېږدي نه، چې چاته هم کورسۍ میلو ده، کورسۍ چاته هم چې کورسۍ میلو ده. خو یاد وساتئ مونږ علما کورسۍ غواړم اور بیا کورسۍ پرېږدم، او که مونږ ته کورسۍ میلو شه مونږ د کورسۍ په استعمال هم بیا پوهېږو. زما کابر علماء دیوبند ته کورسۍ میلو شوه، مونږ د کورسۍ په استعمال. خو تاسو چې په کورسۍ کښېنئ بیا یې پرېږدئ نه، لږ لږ رانږدې شه، پرېږده دا کورسۍ مرسۍ. ته په کور کې په کورسۍ کښېنې، لږ لږ رانږدې شه. خواتین اسلام ټولو توجه غواړم، ماشومان لرې کې ګپ شپ له چې څوک راغلي که نارینه یي که زنانه یي هغې ته اجازت دی پیل پار ګپونو والا د بار لاړ شي. چا چې د یو بل دیدار نه کړي که نه دیدار والا د دیدار پسې لاړ شي. ختم القرآن دی، تاسو دې ختم نه راغلي یې، ستاسو په خپل ځان راتلو کې هم شک دی. ختم نه راغلي یې د ختم له راغلی نمونه اسلاف جانشین اکابر علماء دیوبند، مؤسس و محتمم دارالعلوم ضیاء العلوم، بانی و محتمم مفکر اسلام مفتی محمود رحمہ اللہ، اور امام انقلاب قائد جمعیت مولانا فضل الرحمن صاحب دا قافلے سرخیل عالم دین، ذی قدر ذی وقار شیخ القرآن شیخ الحدیث مولانا ضیاء اللہ جان ہاشمی صاحب ولا انگیز انداز کی تخپل خیالات اظہار اکر. زمر عالم چند جملے میں ووری دے خوچ ستاسو دے ذوق تا میو قتل. زما په نظر کې تاسو خپه کېږئ مه، خو زما د ګمان مطابق تاسو ټول 5 وخته مونځ گزار نه یې، تاسو نه یې. زما په ګمان کې تاسو ټول 5 وخته مونځ گزار نه یې. زما په ګمان کې تاسو ټول تهجد گزار یې. 5 وخته مونځ څه کې تاسو ټول تهجد گزار یې، اور په 13 شپه کې بیګا د شپې تاسو ټولو سلسل رکعاته تهجد کړي زما د ګمان مطابق. او دلیل د هغې دا دی چې تاسو تهجد کول نو خوب هم نه دی کړي. د نیمې نه زیات کسان په ناسته اوده دي، خوب نه دی شوي، تهجد شوي دي. خو زه د اوده کسان لږ محبت سره سبحان الله وایي. مولانا صاحب ما ورته اوده کسان سبحان الله وایي جواب ټول راکړه، مطلب دا دی ټول اوده دي. نو محتمم صاحب تاسو دوله راغوښتم، خو زه زړه مې خوشحال شو اور زمام علم کې اضافه شوه. د دې ځای څه نوم دی؟ شاخ نمبر 6 کې مې علم کې اضافه شوه چې په شاخ نمبر 6 کې اوده کسان هم سبحان الله ویلی شي. ما ته دا پته نه وه چې اوده کسان سبحان الله ویلی شي. 20 کسان به سبحان الله څنګه وایي؟ څنګه به وایي؟ ډېر ګران کار دی. څنګه به وایي؟ ما ته پته ولګېده سبحان الله سره عادت نه یې. ټول عمر هم د زنده‌باد او مرداباد سره تیر کړي، ټول عمر دې د زنده‌باد چغې والي د مرداباد. په اوچت آواز ووایه
موقع مناسبت سره گزارشات مخې ته کېښودل غواړم. دا به مزنه کوي کہ مقرر اور خطیب اپنے عرق میں غرق ہو، پسینے میں شرابور اور شاخ نمبر 6 کے مسلمان ٹس سے مس بھی نہ ہو اور گیلے کاغذ کی طرح بھی نہ بن، کیونکہ نہ تو کوئی گیلے کاغذ پر لکھتا ہے نہ کوئی گیلے کاغذ کو جلاتا ہے. لہذا دا ټولو توجه شته نشته، بیان لا نشته چې توجه نه. توجه شته، توجه شته. د بناتو مدرسه ده، مؤسس او بانی مرحوم جناب مولانا غلام فاروق صاحب، اللہ دی داغی مغفرت کامل و درجات علیا نصیب. او کار داسی کار پکار دی، سیب پا قبر کے پروت دے و قبر تا تحفے و ڈالے و ختمون جاری دی، پروگرام روان دی. دا صدقہ جاریہ دا. دا بناتو دا مدرسی اہمیت ستاسو مخی تکی خودل غوارم چه دا سمر ضروری دی. دا دا بناتو مدرسہ ضروری دا. بولو بولو. صرف دا سڑو پا دیندارے کار نہ کی گی، چه تاسو دعجد گزار شے پا دے کار نہ کی گی، چه تاسو علماء و شیخان و بزرگان شے صرف دا نارینہ پا دیندارے، چه سڑی صرف نیکان شے. راشاو گورا نوح علیہ السلام سمر تبلیغ کریو، سمر تبلیغ کریو، سمر تبلیغ کریو، سمر کریو. سبحان اللہ. ما شمانو تم پتا تو خدایا 950 سال یہ تبلیغ کړو او څنګه کړو. ما ته د ورځې گشتونه کو، د شپې اودی قرآن ذکر کوي لیلا و نهارا. د شپې هم تبلیغ کو، د ورځې هم تبلیغ کو، په پټ هم تبلیغ کو، په ښکار هم تبلیغ کو. څو کاله تبلیغ کو؟ څو کاله تبلیغ کو؟ سڑے سنگ تبلیغی دے، سنگ امیر صاحب دے، جسے بزستا توجہ غارم. خود نوح علیہ السلام بی بی، نوح علیہ السلام خدا تربیت یافتہ نوا. نور سے کلمات نشم ملی، دا جملہ خدا. نوح علیہ السلام تربیت یافتہ نوا، تربیت یافتہ، تربیت یافتہ، تربیت یافتہ. دا مستورات و مدرسہ نوا، دا بنات و مدرسہ نوا. دا نوح علیہ السلام بی بی دا تربیت نہ لری وا، دا مسلح نہ لری وا، دا ذکر نہ لری وا، دا تسبیح نہ لری وا. دا چمور تربیت یافتہ نوا نوا نوا. کنعان پا توپانی نوح کی غرق و تباہ شو. لار دے کئی تبلیغ چمور دیندارہ نوا، شب بیدارہ نوا، تہجد گزارہ نوا اور تربیت یافتہ نوا. نہ کنعان تباہ اور برباد شو. اور بل طرف تو گورا ابراہیم علیہ السلام ولولے توحید والا، ابراہیم علیہ السلام ولولے دعوت والا. ابراہیم علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام خلیل اللہ دے، دیندار دے، دائی دے. لیکن ابراہیم علیہ السلام سری بت شکنم دے. اگورا بت شکن ابراہیم علیہ السلام. لیکن دے ابراہیم علیہ السلام بی دا حاجرہ سلام اللہ علیہا رضی اللہ عنہ حیا والا، عبت والا، پاک دامن دا، پاک لمن دا، دیندار دا، شب بیدار دا، تہجد گزار دا، منز گزار دا، پریزگار دا، متقیہ دا، ہم متقیہ دا، تقوادار دا، دیندار دا، پریزگار دا، تربیت یافتہ دا. صدا صدا صدا. دیکھو خبر میں دیر پر تکلیف کئی. صدا دا پا 144 خونو دا لگی دلی. ستاسو ڈی پی او سے پیجے نمزو سر رابطہ کم. توجہ دے ابراہیم علیہ السلام بی بی تربیتی یافتہ وا، چمور دیندارہ و تہجد گزارہ وا. اے جسے طول کمال دا مور پا تربیت کی دی. پس کی دی، پس کی دی، سکی دی. دا بناتو سمر ضرورت تی، دا مستوراتو دا مدرسے سمر ضرورت تی. مور تربیت کو. او اسماعیل دا پلار پر رضا کی، دا رب رضا دا، پلار ناراض شا، رب ناراض شی، دا پلار خبر منا، دا پلار تابدار شا. ہاں دا مور تربیت کو. دا مور پر تربیت سرا اسماعیل علیہ السلام تابدار شا، فرمان بردار شا، نیکو کار شا. چی مور تربیت کو نا پلار و تدانیو چی ورشا دا گیا پنڈ روڑا. گیا وطنو یاد کرے جسے پلار وطوی یا بنیا انی ارا پی المنام، خوب بینم پا خوب کی دی زبحکم حلالوم دی وانظر ما دا ترا. اسلوب قرآن دا دی کتب پلاری
ته به څنګه خبرې کې او که ته زوی څنګه خبرې به کې د پلار به خبرې څنګه کوي دام قرآن ذکر کړي زوی به خبرې څنګه کوي دام قرآن ذکر کړي پلار ته هم د خبرو چل وښودو زوی ته هم د خبرو چل وښودو پښتونه دا به نه وی چې زه پلار یم زما خبره د کاڼي کرښی په زامن اوچتېږه راوچتېږه مه توجه پنظر ماذا ترى د مدرسې طالب ما پنظر ماذا ترى نظر عبارت دی د غور او فکر نه د څه نه عبارت دی څه مطلب بچیه ته غور وکړه ته فکر وکړه اور ماذا ترى ستا رایه څه ده ته چې سیروزې له لاړ شي امیر صاحب وایي هر یو کس خپل رایه ورکړي څه ورکړي نو په دې رایه کې اختیاري رایه امر نه دی رایه حکم نه دی رایه اډر نه دی رایه کې اختیاري بچیه تا ته اختیار دی تا ته اختیار دی که منې که نه منې تا ته اختیار دی که منې او که نه منې غور وکړه دا یې نه دی ویل چې زه پلار یم زما خبره د کاڼي کرښی زه چې یو خبره وکړم به سر ته رسې پلارانو بچو سره داسې خبرې مه کوئ پنظر ماذا ترى ستا څه رایه ده بچې تابعدار شه د چا په تربیتو د چا تربیتو بچې ورته یا ابتي افعل ما تؤمر بابا جان هغه کار وکړه د کم چې تا ته حکم شوی دی وکړه زر د چې ما به د صابرینو نه بیا مومي پته ورته وه چې امتحان په چا راشي او صبر وکړي صابرین کامیاب دي بولو صابرینو آزمائش کے امتحان کی مصیبت کے غم کے بعد مسلمان صبر کئی صبر کئی اسلام دا صبر تعلیم ور کئی کدا ماتم خاچٹ شیعگان ماتم کئی وستا سے اسلام سره سیمه دا خلق ماتم نہ کئی پیغام کے خلق صبر کئی بولو سکیا صبر کئی اسلام دا ماتم درس نہ ور کئی دا زان دا وخلو ٹکولو درس نہ ور کئی مصیبت میں آزمائش میں تقریب میں مابر صابرین بیامو میں پتہ ورته چې څوک صبر کوي کامیاب دي اسماعیل علیہ السلام بھی که زه ذبح شم ټوکړي ټوکړي شم ما ته په صبر دې زه کامیاب یم 98 سال عمر دی اور 120 سال عمر دی بڑھاپا دا اگر چې دې کې اختلاف دی دومره عمر کې چې اولاد بچي چاته الله ورکی نیازبین یې که نه پختانه وی ناویاتا وی که نه وي اب یاد اللہ حکم راغی قربانی کا ذبح کا تا پا غٹ اختر کے صرف ساروی گڑ بیزو چیلے را ٹینگ کڑی پختونا ما پا عیدگاہ کے عید الاضحیٰ پا ورز بانے دا خبر کڑی وا چونکہ دا مور دا تربیت خبر دا دا بناتو مدرسہ دا صرف یو جلک در کم ستا توجہ غوارم مور تیار کسترگی والا توری کڑی خکولی کپڑی ورتوا چولی ماما گانو کار دی نبوزی سیل لدی نبوزی چکر لدی نبوزی میلی تا نبوزی زبچی چپلار دے قربان کی ولی دا مور نوا تا دے پزرو کی دے بچی سر مینا نوا دا اللہ حکم دے پختنو ڈاکٹرانو انجینیرانو سیفدانانو یو تجربات تی یو دا اللہ احکامات تی تجربات کبھی کبھار غلط بھی ثابت ہو سکتے ہیں لیکن احکامات غلط نہیں احکامات بانے سک جون تیری دا اللہ تعالیٰ دا کامیابے وعدہ ایٹمی تجربہ اکڑا کلوی دا ایٹم تجربہ کامیاب شوا او کلوی ناکام شوا نو تجربات کلا کامیابی کلا ناکامی او پا احکاماتو بانے جو سوک دا اللہ پا حکمنو جون تیری نو دا تجربہ نو دا اللہ وعدہ دا اللہ تعالی منز باندی وعدہ دا تلاوت باندی وعدہ دا ذکر باندی وعدہ دا حج باندی وعدہ دا روجے باندی وعدہ دا من صلی الفجر چاچے نماز فجر ادا کر فہو پی ذمت اللہ امام بخاری ذکر کی فہو پی ذمت اللہ دا مسلمان دا اللہ پا حفاظت کے راہ دا سہر منچ سوکی دا چاہ حفاظت کی دی اس منچ کو یقین نشتا دا مدرسے دا یقین دا پارا دی دا مدرسہ یقین جوڑو دا پارا دا دعوت و تبلیغ یقین دا پارا دی محاذ یقین دا پتوجہ سوچ دا سہر منچ ادا کی فہو پی ذمت اللہ دا اللہ پا حفاظت کی دا چاہ پا حفاظت کی یو کسوی ما سر گنمین دی زڑیر محفوظم
ما سره پولیس دی زه ډېر محفوظ یم ما سره فوج دی فوج زه ډېر محفوظ یم یو کس وایي د کلي علاقې خان یم ملک یم نواب یم زه ډېر محفوظ یم یو کس وایي ما د سهار مونځ ادا کړه زه د الله په حفاظت کې راغلم زه ډېر محفوظ یم ډېر محفوظ کم یو دی فوج والا پولیس والا گنوین والا باډي ګارډ والا بولو او تاسو نه تپوس کوم چې مونږ سره د الله حفاظت کې راځي څوک چې د الله په حفاظت کې راشي هغه ته څوک ضرر ورکولی شي بولو څوک نقصان ورکولی شي نو ته مونځ هم کوې بیا هم یېرېږي ته تسبیح ډېر درود شریف وایې او بیا هم یېرېږي ته دا دعوه کې زه مسلمان یم بیا هم د امریکې نه یېرېږي ته دعوه کې زه د پیغمبر امتی یم بیا هم د ختم نبوت دفاع دپاره تیار نه یي ته د دکان دفاع کو د پټي دفاع کو ورشه په نالې ودرېږه د ډیران څوکیداري کوه زه یم راشه زما د پیغمبر د ختم نبوت چوکیداري کوه ته د مارکیټ چوکیداري کې ته د محکمو چوکیداري کې په گیټ کې ولاړې راشه د ختم نبوت چوکیداري وکړه الټې سملو مینا ته به ډېر حضرات تللي حج عمرې ته الټې سملو خلق چې چیلې حلالوي دغه شانتې الټه سملو د خپو دا ګوډې ورته اړمې کړې په ګس لاس یې ولې دا سر ونیسه مرۍ ورله ښکاره کړه او چې کله اسماعیل علیه السلام ذبحه کو پخي لاس یې چاړه راواغسته بسم الله الله اکبر چاړې راښکله رګونه کټ شو وینو داري والې خپې لاس یې وټکول ابراهیم علیه السلام چې سترګې کولو کړې ویې کړ د جنت نه ګډ راغلی ذبح شوی دی اسماعیل علیه السلام روغ رمټ ولاړ دا قرباني ده مول عبدالرحمن صاحب وایي لور راوله بچی راوله خور راوله خپله مور راوله خواتین اسلام راوله تا خو به یو لوپټه تا ورکړي ځکه د پښتنو ملک دی یو لوپټه به تا ورکړي خو چې دوی ختم وکړي زه به د قرآن د ختم زه به د بخاري شریف د ختم زه به د ترجمې د ختم یو لوپټه ورکوم او نن چې دی 40 کم او بیش طالباتو ته لوپټې به وایي میلاوي که نه به میلاویږي لوپټه به میلاویږي به د تمام کائنات لوپټې د دغه لوپټې مقابله نشي کولی نن چې به د طالباتو او فاضلاتو کمې میلاویږي ډېرې جنکې په دې ارماني چې ربه کله به هغه ورځي چې زما ختم وشي او زما د مدرسې باجي ما ته لوپټه په سر کړي دا لوپټې صرف د بناتو مدرسې ورکوي بولو څه ورکوي څوک ورکوي ته خفه کېږه ما خو وایره چې نرسنګ کورس وکړي نرسنګ ښځه د ایم بی بي ایس کورس یې وکړه او دې پی ایچ ډي وکړه دغه نورې ادارې لوپټې ورکوي چا نه یېرېږئ ما پرچه په ما کټ کېږي تاسو څوک نه وایي ورکوي مه یېرېږه ورکوي یې په ایمان یې هغه شته لوپټه دې کوزوي که نه کوزوي وایه مړه ته چا نه یېرېږي کوزوي که نه کوزوي کوزوي ته هغه شته لوپټه دې هلته کوزوي ته په اتې په غوږ کې ودوي ما ته ویښ ویښ خبرې کوه توجه دغه ادارې ته لوپټه لرکوي ها اور ډیګري هم هله ورکوي چې عزت ولن اعلان کړي ډیګري هم هله ورکوي چې عزت ولن اعلان کړي د تمام کائنات ادارې د بناتو د مدرسې مقابله نشي کولی دا برکه ده دا طالبات برکه کې ځي راځي امریکا دا برکه غواړي بولو غواړي دا دلته چې د حیا مرکز دی دا حیا امریکا غواړي دا دینداری امریکا غواړي دا د مدرسې دا طالبات چې فارغ شوي دا طالبان دا مجاهدین او دا برکه کې چې کومې زنانه مدرسې ته ځي راځي دا د امریکې په مخ باندې سپېره ته بې حیا کوه په د بناتو مدرسه کې حیا میلاویږي پرده میلاویږي برکه میلاویږي لوپټه میلاویږي امت ته د قربانۍ عمل میلاو شو د قربانۍ شاته د مور لاس دی د چا لاس دی مل اضحی یا رسول الله قربانی څه دی ای د الله پیغمبره زما نبي وفرمایل سنت ابیکم ابراهیم ستاسو د پلار د نیکه د ابراهیم علیه السلام سنت دی غټ اختر کې مونږ قرباني کوو امت مسلمه ته قرباني په چا د وجې میلاو ده مور د وجې چا د وجې او تا به ځمکه وقف کړي مسجد له مدرسې له تا به چانده ورکړي مجاهدینو تبلیغیانو له پیرانو بزرګانو مدرسو له لیکن پهله په اسلام چې د چا مال خرج شوی دی خدیجة الکبرا رضی الله تعالی عنها
خزن روان دی پختونا نساء اول ہے، عورت اول ہے، خواتین اس میں اول ہے، تم بعد میں ہو. پہلے پہ اسلام مال چا خرچ کری؟ وایا چا خرچ کری؟ زدا سی بیان نو کم چی ماو کو زلالم زیدر باندی یادو ما وایا چا خرچ کری اور انشاءاللہ کہ بیگا لو دوش خوب کی بم داوائے چا خرچ کری اور اگا عمر 22 لاکھ مربع میل پر خلافت کرنے والا عمر. امام بخاری سے اب ذکر کری الحمدللہ دا 2009 نواخلی اسا پوری بخاری شریف پڑھاؤں بناتو تھا. پہلا راوی دا بخاری شریف ابو الحفظ عمر ابن الخطاب دے اور آخری راوی ابو ہریرہ دے. آخری راوی پہلا راوی عمر دے، آخری پہلا راوی مہاجر دے، آخری راوی مہاجر دے. پتہ لگے دا دین دا پارا ہجرت شرط دے. ہجرت پاکستان والو سعودی تا ہجرت کے، دوبے تا، قطر تا، مسکت تا، یورپ تا ہجرت کے، پیسے گٹی پیسے دغا ہجرت تے سمجھ کے راضی خو کد اسلام دا پارا چاہ ہجرتو کو یا دا تبلیغ دا پارا ہجرتو کو یا دا جہاد دا پارا ہجرتو کو بیا خلق اغیتو جدا مہاجر دی. نستا پیغمبر خم ظالم مہاجرو وایا وہ کنو سما نبی مہاجر دے، ابو بکر مہاجر دے، عمر مہاجر دے، عثمان و حیدر مہاجر دے. سپک مگورا پہلا راوی مہاجر دے، آخری راوی پہلا راوی عمر مالدار دے، آخری راوی ابو ہریرہ غریب دے. 22 لاکھ مربع میل پر خلافت کی. خدا حدیثون راوی دے بیام حدیثون از دکی او بلتے خی دانا زدہ صدر صاحب زوی پا مدرسہ کے غوارم کنا غوارم بولو زدہ وزیر اعظم زوی مدرسہ کے غوارم، امریکہ کے نا غوارم، انگلینڈ کے نا غوارم، یورپ کے نا غوارم، زدہ ایس پی ڈی ایس پی ڈی آئی جی دا اسی چو بچے پا مدرسہ کے غوارم، دا خان بچے پا مدرسہ کے غوارم زکے غوارم چھ مالدار حدیثون از دکوا. ابو ہریرہ دمرا غریب ہو، دمرا لوگوا وی دا لوگی دا وجہ دا مسجد نوی پا دروازہ کے پروتوما او یو براتا پا سٹ بیرا لخپا کی خودا وی کجور دا مرگو دورہ پر آگلی. ابو ہریرہ وی مرگو دورہ نوا الا الجوع دا بس دا لوگی دا وجہ دا مسجد نوی پا دروازہ کے پروتم اوگی خوباو ما خدا پیغمبر لمن میں دا پرے حدیثوں میں بیان زدکا ہوئی. اگا عمر 22 لاکھ مربع میل من خلافت کو 1036 شہر نہیں پہلا معرکہ کے پتہ کرو اور پا دویم کال باندے 1036 مساجد آباد کرو. دا کلبونا جوڑی دی وی مونگ دا سکانو مکہ و مدینہ جوڑا کرا خدا دیو بے وی مونگ دا سکانو سے جوڑ کو مکہ وی کنا وی مکہ مدینہ جوڑا کرا، مسجد جوڑ کا، مدرسہ جوڑا کا. دا مدرسہ جوڑا زمونگ دا غریبانانو خلقو کار دی کہ دا لیڈرانو بولو پاکستان اسلامی ملک دی دا پاکستان صدر بس جوڑی مڑا یاری گیا مکانا، وزیر اعظم بس جوڑی، وزیر اعلیٰ بس جوڑی، سبا جوڑی گیا. عمر دا عمر دا وجہ اللہ 22 مرتبہ قرآن نازل کردی اوزو خود دیوبندیم چوام چی خپل عقیدہ میں نہیں بیان کردی. اگا عمر چی اللہ تعالیٰ دا عمر 2 شپیری منی لی دی نظب دا عمر 6 رکاتا نمانو اللہ منی اللہ عمر منی سپا کی روت ویدہ خود عمر کار دی میں قدار چا کار دی خوچا اللہ منی زی پسر کے منم کم آیاتون نازل شو زبط صرف یو وائی موقع مناسبت سرا دا پردے حکم امت تا دا عمر دا وجہ ملاو دے چا دا وجہ زنان با لس مخ پختونا تا حیاداری تا پا پردہ کی تا پا حیا کی دا پت در تشتا دا پردہ دا چا دا وجہ در تا ملاو شوا دا حیا دا چا دا پیغمبر بی بی دا مخ اخکار دی لس مخ. امام بخاری ذکر کی دا پیغمبر بی بی دا غینم برا پا زینم زینب کے خود بریوایت دیگر نم یہ میمونہ کی خود دا بی بی کورنا بار لالا ضرورت دا پارا چوک کے کاپیران ولادو خیرن مردار پلیت کاپیران یو بلتے گو رکھنا آگے اخذ دا تخکاری مخکارو لس مخو
خکاری دا مسلمانان پیغمبر دا رسول دا نبی خضر روانه دا عمر دی عمر چې داو کد غیرت یې جوش کی راغی غیرت یې جوش کی راغی چې دی بی بی ته وایم چې او بی بی واپس لاړه شه کور نه چې ضرورت دپاره بار روزي پرده کې روزه څه کې روزه اسلام کې لا پرده نشته د عمر په خوله باندې پرده راغله اسلام کې لا پردې آیات نه دی نازل دی بی بی ته چې واپس لا ویلي مو ته نه دي چې واپس لته خو د پیغمبر دا کافران زما د پیغمبر عزت زما د پیغمبر حرم زما د پیغمبر ناموس بارہ کی اشارے کوي بی بی واپس لاړه شه دلته د عمر غیرت په جوش کې راغی جو کچھ عمر زمین پر بولتا وہ آسمان سے وحی بن کر اترتی تھی وحی بن کر دا کتابونو موافقات ابو بکر اور موافقات عمری دیتا ہوئی عمر دا سی پریزگار متقی شو چې د عمر خبری قرآن وګرځیده د عمر خبری حدیث وګرځیده د عمر خبری شریعت وګرځیده جبرائیل راغی زما په نبی آیات نازل شو پردے بارہ کے سب بارہ کی یا ایوہ النبی قل لأزواجک وبناتک ونساء المؤمنین یدنین علیہن من جلابیبہن پیارے نبی جی کل ازواج کا اپنی بیویوں سے کہہ دیجئے و بناتکا اپنی بیٹیوں سے کہہ دیجئے و نساء المؤمنین طول مومنان زنانو توائے کورنا چی بار اوزے پردہ کی اوزے جلباب کی اوزے برکہ کی اوزے ویلشم کنن مور تا پردہ ملاو دا عمر غیرت دا وجہ خور تا پردہ ملاو دا عمر غیرت دا وجہ خواتین اسلام کم مستورات دی پس سطر کی دی پردہ کی دی عمر غیرت دا وجہ اور عمر تا دا ایمان دولت دا خپل خور فاطمہ بنت خطاب دا وجہ ملاو دا قربانے شاعت دا مور لاستے اور دا عمر شاعت دا خور لاستے بولو عمر شاعت دا چا دا چا ریحانت الہند شیخ الحدیث مولانا زکریہ رحمت اللہ علیہ فضائل اعمال حکایت صحابہ کی دا عمر دا ایمان روڑ الواقعہ شتک نشتا وای شتک نشتا شتک نشتا راغی ما ٹک کم دا خبر کرے ہوا خبری عمر کون تھا قاتل بننے جا رہا تھا جو سر کٹانے جا رہا تھا وہ تو چلا لیکن میرے نبی کے قدموں میں اپنا سر رکھ دیا جو سر کٹانے جا رہا تھا چاہتے جاؤ بہن اور بہنوئی کا خبر لاؤ تو مسلمانوں پیغمبر ختم بھی اور عمر رکھا غزیڑ عمر آغا اپوس تسیدہ مسلمانوں پیغمبر ختم بھی ورشد خون خبر دی واخلا بی دین شویدہ غیر دین شویدہ عمر کے جلالو بولو عمر کی چاورتوی وی ورش جڑیر غیرتی پیغمبر ختم دخپل نشورو کا عمر راغی مالا بلگا نیمہ پیلے چیر اوڑی ونا توجہ خور پسی چلال تاس واقعی اوڑی دلی دا اقاری سے پٹ شو استاذ پٹ شو صحیفہ اور پیج اور ورق جس پر قرآن لکھا ہوا تھا باہر پاتے شو خوری وخلا خور نے گزار ورکو چو غصے ٹنڈ شوا نبیا خور توی چو تراکا پا دی پانا سلی کری تاسو سز دکوے خور ورطوی عمرہ تا قرآن پاک دے پیرزان پاک کا بیا بدل اللہ سوروڑی بیا اگورا کمال دا عمر اگورا دا قرآن پاک دے قرآن پاک زوائم دا زمان داز دے زوائم اللہ پاک قرآن پاک نبی پاک درود پاک اللہ پاک دے قرآن پاک دے نبی پاک دے درود پاک چھے اللہ پاک دے قرآن پاک دے نبی پاک دے درود پاک دے نبی آورا بدن پاک واری لباس پاک واری سوچ پاک واری عقیدہ پاک واری ماحول پاک واری سوسائٹی پاک واری خوراکو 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 مولی سیف دائی ندی ویلی چھے کلو حلالا حلال خورے اور پسی سنگ دے حلالا آگے پڑھو حلالا حلالا طیبا حلال خورا پاک خورا پاک مازیگر ٹائم کی پروٹا و سبزی ارزان شی
تاسو پتہ ولی گلی سڑی ہوئی فروٹ اور گلی سڑی ہوئی سبزی فقہ حنفی نے لکھا کہ یہ مکروہ ہے. کیا ہے؟ بولو کیا ہے؟ مکروہ ہے. حلال تو ہے نا, حلال تو ہے نا, لیکن بات صرف حلال کی نہیں ہے کہ حلال خوراک و پاک خوراک او یاری گئے ماں چیزا چاہ خوراک گندائی التبا کرونائی. ماں پہیریا ٹاؤن اسلام آباد E11 کی ویڈیو, وہ چین والے, وہ جاپان والے, بے شک لا شک لا ریب ان کے پلیٹیں تو صاف ہوں گی, چوری کانٹے سے کھانے والے, لیکن پتہ ہے کہ ان کا خوراک کیا ہے؟ چمکادر کھاتے ہیں. کیا کھاتے ہیں؟ پختو کی ہوتا سے ہوئی خوراک کے خواہ پہ رکھ دے, ماران خوری, چندخان خوری, اور جو سو گندگی خوری پا کرونا کے وقت کی گی, اور جو مسلمان خوراک پاکی کنا میں آرے گا, اور کچھ چاہتا خوراک دے گنداو نبال بیا کار خراب دے. احتیاطی تدابیر دا دے, دی سیبان دے لزور کری, اب بلز بیا میٹنگ کری, یارانو بیا میٹنگ کری, ڈاکٹرانو چی شاید سر وکم, اب بلز بیا میٹنگ کرے. سیبانو جسے بیا میٹنگ کری دی 25 تاریخ کل دی نن دے نن 15 دے 15 مارچ یاد کری, 15 مارچ سیبانو بیا مشورہ کری, میٹنگ کری, وی اگا کرونا وی چی زمان لگ بیا سڑکی گی بیا در زمان دی سر خدا موبیل نمبر ہم دی اے خبری کہ یو بل سر کرونا سر گپ لگئی نو ظالمہ زما سکول دی بند کو, زما کالج دی بند کو, زما یونیورسٹی دی بند کا, زما مدرسہ نہ جاڑم زکا نہ جاڑم چی دا مدرسی نسبت اللہ تکی گی, اللہ تکی گی, اللہ تکی گی. مندر و گرجا نمگڑی ندی پاتی شیوی, مولا سے مسجد مدرسہ بس سنگ نمگڑی پاتی کی. اب امریکی واورا ستا نکت باش, امریکی واورا ستا پلار پرغون یہ تباک, کارون یہ تباک, کہ سمیگی نا زمان اللہ بتام تباکی تباہ بدی کی, ستا نغٹ راغلے پرغون تباش, کارون تباش. زمان پیج بند کر, 1 لاکھ نزیات زمان پال ورزو پیج رالا بند کر, ما سر بل چل وہ کہ بیاک کوئی نوش مائی مونگ مادرن مولانیو. ہاں اگر سادہ گل نیو, ہاں ہم بھی 2021 والے ہیں. دل جلو سے پڑا ہے پلک سے کام نہیں, دل جلو سے پڑا ہے پلک سے کام نہیں, جلا کے راک نہ کر دوں تو دیوبندی نام نہیں. سوزوم بدی 10 بدی سوزوم سنچین دوان مڑی سوزی جلا کے رہیں گے اتنے. بہرحال عمر سے تخور سے ہوئی سو کا حجی سے اب تو عمر نہ پیجنے کلمہ لا نہ دویلی مسلمان شوی نہ دے, خوچ قرآن اللہ سوروڑی نہ پہلے غسل وکا, ایمان نشتا, اسلام لا نشتا, کلمہ نہ دویلی, نبی لا ورغل نہ دی, خدا قرآن ادب کا غسل یوکا, غسل یوکا پہلے زان پاک چیزان پاک اپا پاک اللہ سے دا قرآن ورق, دا قرآن پیج صحیبہ پانا رواغستا چی دا قرآن ادب کا اللہ و تا دا ایمان دولت نسی. اب پختانو خپا کی گئے ماں دیر درسو ندی, دیر ترجمو ندی, دیر مدرسی دی, حکم ادب چی پخوا پختانو کیو, پخوا پختانو کی دمرا ترجمہ سکے ناظران چالے نہ ورطلا, خو خبری پختانو با قرآن لدوا کپڑی ورکولی, یو بلا قرآن قمیسو بل بلا قرآن غلافو. اور دا پختانو با کور کی قرآن مجید کم زی پروتو دی مشران تا پتا دا کور دا کمری دا دروازی درشن دا پاس بے تختہ ٹکولی وا حقی دا پاس بے قرآن اخیو دادی دا پارا چمنگ دن نبار کی گو چو قرآن زمان سر دا پاس چمنگ دن نبار کی گو چو قرآن زمان سر دا پاس آئی. ستا پکور کے ستا دا سر دا پاسا ٹی وی لگے دلے, ویسیار لگے دلے, LCD لگے دلے, ڈیشن ٹی لگے دلے, تاگا پخوانی پختنو تنش رسی دی. حیا پختنو کی وا, حیا پختنو کی حیا پختنو کی ما داونه وی چې دا وی څنګه ویم چې دا تراشه زما سټوډنټ راشه وګورته یونیورسيټي کې چې شامټونګان راځي یو خوای ایجوکیشن تباہ کو او بل خوا سټوډنټان څه کوي ما ته پته نه شاخ نمبر چې کوي که نه کوي په لاس کې ولا موبایل ورک پبجي کوي څه شي کوي شاخ نمبر چې کې نوجوانان پبجي کوي که نه کوي او پبجي والو سنو کته چې زه ډاکټر انجینیر شم ما نه ډاکټر عبدالقدیر خان جوړ شي پبجي والا نه جوړیږي ته په پبجي څه کوي ولې کور دې داجي نشته
کور دې داجي نشته پبجي کې راکه موبایل راکه موبایل به راغستی لګیا دی شوټر یې ما فایټ کوم گیم کوم موبایل به نسری دشکه کله پکې دشک پاور مې راواغسته سټینګر میزایل چرته پرشتیا دي چرته دشکه لیدلم د کنه ظالمه وسلې نه یریږي ټوپک نه یریږي او بس موبایل به نیولي اوله منډه ووهه ګاډي کې کېنه روان شه پاسه کوشتې هغه ته راتاویږي اوله ته د موبایل مجاهد یې که ډېر شوق دی راشه چې کشمیر او افغانستان ته دې بوځم د جهاد سے افغانستان دې راشه دا د موبایل مجاهدین دی خدای دې ووه تر روجې نه مخکې د پبجي نه چا توبه ده زما توبه ده بولو توبه ده او پلارانو مشرانو ته وایم واړه واړه شامټونګان به یو غټ غټ شی به راغستي تبا سټوډنټان تبا شو تبا یې کړل عمر صاحب چې غسل وکړو کلمې وی الله ورته د ایمان دولت نصیب کړو د عمر د ایمان شاته د خور لاس دی د چا تیسری بات ناشر قرآن جامع قرآن عثمان ذوالنورین عثمان غنی دا الله د اسلام دولت د خپل ترور د وجه ور نصیب کړی د عثمان په ایمان کې د ترور لاس دی بولو اور بس صحابونو صحابیاتونو قرآن ډک دی ښکته راځو راشد مجاهدین یو دور راغی عام زنانو قرباني کړي زه د بناتو مدرسه ده زه به د زنانو قرباني بیانوم زه د سړو قرباني ته زما سلام دی سلام ستا قرباني ته مې سلام دی ابو خدا ما بیان وکړه چا تا نوم چې یاد هیر نشي چا بیان وکړه او خلقه مسجد دی مدرسه ده اعلی کلمت الله لپاره مجاهدینو سره امداد وکړه ابو قدامه چې بیان وکړه خلکو چانده راوړه سی راوړه سره وړه زه خیرات خور یم مولوي صاحب ښه زه الحمدلله خیرات خور یم مخکې مې خیرات خوړلی اوس هم خیرات خورم بیا به هم خیرات خورم مخکې مې هم خیرات غوښتې اوس به هم خیرات غواړم موږ مدرسې ټولو په خیرات چلیږي موږ ټول مولیان خیرات خور یو وایه ویاړېږئ ما موږ څه یو وایه که نه وایه سالمه چېرته خوړی وایه که نه مولوي صاحب زه خیرات خور یم زما مدرسې په خیرات چلیږي او ځکه چلیږي چې تاسو مسلمانان موږ له خیرات راکوئ که نه راکوئ تاسو مالا خیرات راکړي تا مالا ټوکړه راکړي تا مالا روټۍ راکړي تا مالا چای راکړي اگر که سړه ده خو بیا یې زه نس کم چې ګرمه نه توجه ګرمه راوړه توجه زه خیرات خور یم ډېر تیز ذهن هم دی ماشاءالله په اشارو پوهېږي توجه د جومات په یو کونج او ګوټ کې نه وایم زما بیان اکثر لای وي بیا خلک وایي چې کړې هو کر پیتے هو نه چې زه بیا یو ګوټ ته کښېنم خو ټایم خو تباه کېږي خو عذر دی تا غالبانه بیا په عذر پوهېږي نه بهرحال څه خبره مې کوله زه خیرات خور یم زه پاکستان کې ټولو مدرسو سره صوبایي تعاون شته قومي تعاون شته زما د مدرسې ستا د پاکستان بجټ چې په جون کې کېږي په بجټ کې د مدرسو برخه شته پکې ستا سکول کالج یونیورسټۍ دپاره بجټ شته زما د خیرات مدرسې دي ما مدرسه په خیرات جوړه کړه زه دا مدرسه په خیرات غواړم ستا خوښه ده زه خیرات باندې مدرسه جوړم توجه خو موږ خیرات خواره یو زموږ مدرسې په خیرات دي ما ملا صاحب په خیرات پیدا کړ قاري صاحب په خیرات قاري صاحب شو مجاهد په خیرات مجاهد شو هغه خیرات والا خیرات مدرسو والا ملا عمر پیدا کړ امریکې په لړزان کړه ستا فنډینګ چې بجټ کې چا کېږي امریکا د پاکستان د ډاکټر نه یریږي انجینیر او ساینسدان نه د پاکستان خان ملک نواب نه یریږي امریکا خبره چا نه یریږي ما یو کنسټیبل ته چا نه یریږي کوئی تانیدار نه ویم تانیدار پلار دی د چا نه یریږي کوئی اولدار نه ویم هغه چا نه یریږي کوئی د ایسیچو نه ویم ایسیچو د چا نه یریږي کوئی د ډي آی جي نه ویم ډي آی جي د چا نه یریږي کوئی د آی جي نه ویم آی جي د چا نه یریږي کوئی د گورنر نه ویم گورنر د چا نه یریږي کوئی د وزیر اعظم نه ویم وزیر اعظم د چا نه یریږي کوئی صدر مملکت نه ویم صدر مملکت د چا نه یریږي کوئی د امریکې د ډونلډ ټرمپ نه ویم ډونلډ ټرمپ د چا نه یریږي کوئی د مدرسې د طالبانو نه ټوله دنیا تکبیر برمکم سر بلند تکبیر دی تاجد کړي سل رکعات توجه ابو قدامه بیان وکړ خلکو چانده راوړه خلکو تا چانده به خلک راوړي که موږ به هم راوړو وایه
ډېر ګران کار دی ته چې کوم په موږ ډېر ګران کار دی توجه خلکو چانده راوړه دوی ته دا ګپ ښکاري ډېر ګران کار دی صرف چغه نه ده چغه نه ده ډېر ګران کار دی خلکو چې تعاون وکړه چانده راوړه پیسې اولاد بچي ابا قدامو چې بار لاړم زنانه حجاب کې ده بورکه کې ده پرده کې ده وایي مخې پټ دی وایي ما ته وایي چې تا ابا قدامه چې بیان کې اعلی کلمت الله دپاره اسلام دپاره مجاهدین دپاره مال غواړي ما وایي او وایي تا د الله نوم واغسته ما سره خو څه نه دي دې رومال کې مې غوټه کړي تا رانه قبول کا ګټلي بنې هوي سي وایي هغه زنانه مې هغه پنډو کې واغستم کور ته راغلم د ماښام ټایم و ما د رڼا انتظام وکړ ابا قدامه وایي ما د مقدس رومال پاکیزه رومال غوټې کوله وکړي ګورم چې په رومال کې د زنانه د سر د ویښتونه پوړې جوړ شوی پروت دی په هغې خاورې خټې لګېدلي هغې کې خط پروت دی خط کې لیکي یا ابا قدامه مخکې کال زما رور شهید شو دا بل کال زما خاوند شهید شو شهید ما سره نور څه نه و خو تا د الله نوم واغسته الله اوږده اوږده ویښته راکړي ما چې مړه شم خو ویښته به راسره قبر ته لاړ شي ما له به څه پیدا راکړي ابا قدامه ما خپل ویښته کټ کړه ما د خپلو ویښتو نه پړې رخ کړه ما سبا میدان کارزار کې یو مجاهد ته د پړې ضرورت راشي پړې نه زما د ویښتو نه جوړ شوي پړې په طور د رسۍ استعمال شي ابا قدامه خدایا چغې مې وویلې چې ربه یو زنانه ذات ستا په دین دومره غیرت که چې ویښتې قربان کړه موږ تاسو کور کې د زنانو د شیمپونو تباهي وکړه تباهي وکړه تباهي وکړه ویښتې قربان ټوله شپه یې په جړا کې تېره کړه ما چې رابه دا کوم حالت دی سړو ته وګوره د زنانو د جذبې ته وګوره دا ختم چې دلته جوړ دی دا د سړو وجه نه ده دا د زنانو مدرسه ده د دې زنانو په قربانۍ زم راغلی ما تم راغلی ته صرف بیتونه کونډه کونډه کوه زه یې درنه کټ کوم توجه سهار شه میدان کارزار ته لاړم مجاهدینو صفونو کې ودرېږي یو وړوکی هلک په اس سور روان دی ما ته اوازونه کوي یا عمي ابا قدامه یا عمي ابا قدامه یا عمي ابا قدامه ابا قدامه چې راورسېد وړوکی هلک په اس سور دی ما ته ابا قدامه ما ته ابا قدامه مخکې کال مې ماما شهید شو دا بل کال مې پلار شهید شو بیگا में बूढ़े मोरम कुर्बानी करी हुआ अबा खुदामा मैं भी कुर्बान होने के लिए आया हूँ हमारे बच्चे तो गुडेर वर्कआउट है रसूलुल्लाह मुबारक कम उम्र जिहाद की शिरकत में मैंने करी थी मैं दागत जज्बे कदर रकम काफिरान सर मुकाबला उकड़ा अल्लाह मुसलमान पता हो कामयाबी सर हम किनार कर माले गनीमत उम्र जमा कर शुहदा दे ख्याल रागी अवड़ू के अलग से शो अवड़ू के अलग से शो ګورم د زخمیانو په منځ کې پروت دی د شهداو په منځ کې پروت دی مخامخ یې زړه د پاسه د وینو انبار پروت دی وایي پته راته ولګېده چې په مخامخ ګزار لګېدلي د مخامخ ګزار د بهادرۍ علامت دی زما شیخ و مربی حسن جان شہید رحمہ اللہ اور استاد العلماء استاد المجاہدین مولانا سنور الحق صاحب نے بتا دیا ہے 35 چڑی چاکوانو گزارو نے پسینہ باندھیو اے جی صاحب یو گزارو پملانو خواہ یو گزارو پملانو 35 د چڑی چاکوانو گزارو نے مخامخ پزړه په دې سینه باندې کائنات ته اوهدل حقانیه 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 هغه اداره ده حقانی ولا چې بوډاګان شي د دشمن گزار پملا د بوزدلې نه مخامخ په سینه باندې د بهادرۍ ګدار ماته یا امی ابا قدامه आवाज ضرور رکیږي چې قریب اخیری وخت دی وی ورلم وی ماته ابا قدامه وخت درانی زیکا ابا قدامه خپل وخت دغه په شونډو کې خود شونډو ته حرکت ورک ماته ابا قدامه بس اخیری جمله اخیری خبره اخیری بیان اخیری وصیت وورا ماته ابا قدامه بس اخیری خبره می وورا ان قریب زه شهید کېږم خدا نور مرګري مجاهدین بکړي وطن ته واپس شي ابا قدامه ماما میں شہید شو پلار میں شہید شو زبا شہید شم خوابا قدامہ کلی کی میں بوڑے مور یوازی پاتے شو زما پلار پاتے نشو زما مامام پاتے نشو زبا پاتے نشم خوابا قدامہ کلی تا چلار شے زما مور سرا دا پینزو شپگو وہ کالو یا وڑا خور دا خوابا قدامہ زما دا خور پسر کو دا شبکت پلاس کے چغې مې واله چې خدایا یو داسې خاندان چې د الله دین دپاره ځان تاله ترغه که
فتح او کامیابی یو طرف کلی ته روان یو بې حال بدحال نډال پراګنده بال خفګان نه ډک روان یو و چې کلي ته ورسېدو خپل خپلوان د یو بل استقبال ته وایي او جي صاحب تاسو د لیډرانو استقبال کوئ حج عمرې نه چې خلک راځي تاسو استقبال کوئ یو دور به چې مجاهدین به کامیاب راتله استقبال به یې کېده رب دې هغه دور بیا راولي رب دې هغه دور بیا راولي مړه که ته جهاد نه کوې امین خو وایه که نه رب دې هغه دور بیا راولي ابا قدام وایي جي صاحب وایي کلي ته چې ورسېدو دا خپل خپلوان د یو بل استقبال ته ولاړ دي دا خپل خپلوان د یو بل استقبال ته ولاړ دي وایي د لارې یو طرف ته یو ماشومه دیوال سره ولاړه ده نو په وړه خوله په وړې وړې شونډو خوله باندې کله یو ته حیران ګوري کله بل ته ګوري او کله یو غازي ته وایي زما ورور رانغی کله بل ته وایي زما ورور رانغی کله بل ته وایي زما ورور رانغی ابا قدامه وایي ما هغه ماشومه ځان ته رانږدې کړه مور یې دروازه کې ودرېده ما ته ابا قدامه بشارت دینے آئے ہو یا تعزیت دینے آئے ہو ماوی اما پوئی نشم ما ته که بچے میں شہید چی مبارکباد را ماوی مور الله ستا بچے په شهادت سره سرپراز وکړه ماشومې زما دې کې کرکه واله روح پرواز وکړه تاسو نه تپوس کوم مسلمانانو که سبا د قیامت پر ورځ دا زنانه د الله په عدالت کې ولاړې او خواتین اسلام او فاضلاتو او طالباتو او د دې جامع خواتین اسلام او زنانو تاسو ته وایم ته به د چا خورې ته به د چا مورې ته به د چا خلی ته به د چا لورې خو چې سبا د قیامت پر ورځ دا زنانه ولاړې ما نم تپوس وکړي او تا نم الله تپوس وکړي چې دې خپل رور قربان که خپل خاوند دې قربان که د سر ویښتې قربان که خپل زوی یې قربان که لور یې قربان کړه ولې تاله مې عزت نه و درکړي تاله مې دولت نه و درکړي قدر او منزلت شان او شوکت مې نه و درکړی تا زما د دین دپاره څه کړي دي موږ سره جواب شته بولو موږ سره جواب شته تا نه کو څوک تپوس وکړي ته څوک یې ته زه دوکاندار یم ته دې نه راغلی تا ته خلک وایي ته څوک یې ته زه زمیندار یم ته دې نه راغلی ځمکه به درنه پاتې شي پټې به درنه پاتې شي صدارت به درنه پاتې شي وزارت به درنه پاتې شي خاني ملکي ډاکټري انجینرینګ به درنه پاتې شي پاتې واوړه څو طالباتو ختم دي 40 طالبات اور د دې طالباتو مقام د صدر مملکت نه اوچت دی که نه وزیر اعظم نه اوچت دی که نه اوله مې د یو سیچو برابر کړی ووایم سیچو دلته ناست خوا کې ما حافظ صاحب به 10 کسان جنت ته بوځي څو به بوځي خو یې سیچو لانجه کړې وه همو خو 11,000 لین ولې ګپ کیسه ما صدر به حافظ صاحب به څو کسان بوځي وزیر اعظم به څو بوځي وزیر اعلی به څو بوځي او سیچو دلته ناستو ما دا سیچو به څو کسان جنت ته بوځي خلکو یو منه ما سیچو سم خفه کېږم خو صفر کې مې دله ضرب درکړ سپر کې اسی چا مې دله سپر که وجه به درته اوس نه وایم چېرته بیا بشي ته مولا ته نیغېږي مولا ته بهرحال افغانستان کې متل مشهور دی وایي خدای د کومندان د تور او د مولا د زور نه وساته تاسو په لا د مولا زور لیدلی نه دی دا خو زمونږ قایدین ډېر حکمت نه کار اخلي توجه قرباني به کوي اسلام دپاره دا مدرسه د چا ده مولانا غلام فاروق مولانا عبدالرحمن د ده نه اخلو دا مدرسه د ده نه ده ووایه د ده نه ده زه سر ملګری م دی زموږ څوکي ده وایه دا د مدرسه د ده نه ده وایه دا د مولوي عبدالرحمن صاحب نه ده دا مدرسه چې د ده نه شوه د چا شوه د الله شوه زه به ډېر خوښ شم توجه هر یو کس وایي دا مدرسه زما ده د چا ده دا مدرسه د چا ده شیخ القرآن ضیاء الله جان هاشمي صاحب هلته و تخبې کې پروګرام او شیرګړ محتمم صاحب زموږ د سرونو تاج یو نوراني چهره مولانا قاسم صاحب تشریف فرما ما وی مدرسه د چا ده یو کاکا پکې آواز کوي د الله ده ما وی ښه ما ته خو پته نه وه اے جی صاحب مدرسہ دا اللہ دا دکان کے ایک نیک ناستے دکان زما دے پلازا زما دا مارکیٹ زما دے اجرا زما دا پٹے زما دے گاڑی زما دے مدرسہ دا اللہ دا خچل خودرزی
دا ولې نه وی چې دکان د الله دی ودې وام الټا پلټا خبرې ما ته کوې زه خیراتونو والا یم خو داسې خیراتونه مې خوړل چې حق مې ادا کړی مدرسې په خیرات چلیږي جوماتونو کې امامان شته که نشته تراو دپاره حافظان شته که نشته باطن اصلاح دپاره پیران شته که نشته سنت طریقو دپاره تبلیغیان شته که نشته دې مدرسې د اعلی کلمت الله دپاره مجاهدین شته که نشته زما دا آؤٹ سائڈ دی علماء شته حافظان شته اور پاکستان کې چې بجټ کېږي سکول کالج یونیورسټۍ دپاره فنډینګ کېږي خو وایي پاکستان کې یو ډاکټر هم نشته یو وایه زه به لاړم پاکستان کې ډاکټران به نشته ډاکټرانو یو ځای مې دا خبره کوله ډاکټر صاحب پکې ناسته هغه هم وی نشته ویم ډاکټرانو او دلیل دا دی ډاکټران ځکه نشته چې د پاکستان صدر او وزیر اعظم چې علاج لذینو لندن ته ځي دلته خو قیامت دی دا د دې خبرې دلیل دی چې ډاکټرانو او هسې تباهي دې وکړه انجینرینګ والو پاکستان کې انجینرانو صفر کې ضرب ورکړه انجینرانو ځکه نشته چې دا د کوهاټ اور تا د سوات ټنل جوړو تا چې موټروی جوړوله نو انجینران د چین او د جاپان راولي دا تباهي هسې کې کروڑونو روپو په دې ادارو باندې زه په خیرات مدرسه چلوم بیا هم علما شته حافظان شته قاریان شته مجاهدین شته تبلیغیان شته که نشته بیا وایه د چا چې بجټ کې برخه ده هغې وګټله او که خیراتونو والا وګټله بولو خو معمولیان هم کمال نه دی خیراتونو والا وګټله خو خیرات خو تاسو را کړې تاسو وګټله چا وګټله ډېر ښه شنمای مدرسه د چا ده زمونږ نه د جمع صیغه کې د ټوپک د بل په اوږه کېښوده چې زه پکې نیمه او زمونږه بادشاه وې سار دې ځای کې پی واچوې هر سړي وي چې د پای پکې پته زمونږ به پته نه لګي یو کس پکې اوبه واچولي وایي د دې یو پیالې د اوبو پته پکې نه لګي چې پایو کې پته نه لګي هر سړي دا چل وکړو سار چې باچا راپاسېد د پایو په ځای باندې هغه ټول ځای د اوبو نه ډکو نو د جمع صیغه به نه وایي وایي مدرسه زما ده مدرسه بس کې روجه ماته کې مدرسه چې یو سړی دکان زما دی د بجلی بیل د ګیس بیل د ټلیفون بیل د دکان اخراجات په خپله پوره کوي که نه پوره کوي نو چې تا اوس وي مدرسه زما د خرچونه به څوک پوره کوي سم توله جواب راکړې سم توله څوک به پوره کوي مونږ مه وایه که نه مونږ مه وایه درد دې کراله څوک به پوره کوي زه به پوره کوم څوک به پوره کوي څه به پوره کوي څه پکار دی وایه زر